हमारे प्लेयर लगा मैच मिस द कर ले रहा हो ड्रिविंग जमाने से मिला रहे और जो दो दो मम्मू ने जन सही हो और सगर वो चुकी सही हो मैंने बाजार की कार को मा और दुकान के माला मजारा कई जीरो वजह कई ची प्लान ना शुरू प्लान पर जाके ना सुन और तो मजदूरी को دکان سوګر شي دا سمر کوړې الګ درا مزدوري کوي دا ولی سکول ورې نه وي ورې دا کې او ته زر کوړې الګ درا مزدوري کوي زه وته چې نو له کور را پارا سو پی سي دا نو مزدوري دا کوي از نو له کور مو سر سو نو شي هغه دغه وکي یو واګه زره کور مشرم چې زه مزدوري دغه کنکور دپاره سوی سم چې دغه مالا مالک د کور د مزدورۍ دپاره 500 روپۍ ورځ راکړې دغه زه کور ته ویسم کور د خرچې دپاره ځان د خرچې ډوډۍ دپاره سو کپړو دپاره زما مالک ما سره مینه ساتي ما سره ښه دغه کوي مونږ ته مې پرېږدي ښه خوراک هم راباندې کوي ښه پام راباندې کوي او ما ته ښه لاره ښایي چې داسې کوه داسې مه کوه او مونږ مونږ ته پرېږدي او مونږ له بد لکه موقه نه راکوي ښه موقع راکوي ښه کار زه چې کله دوکان کې ناست یم نه نو ځان له ناست یم ګاک مک نه نو پلار خیال لاش چی چی من دا کار کولی دا خوښه مې چې نه وخت دا کار کړی وي او دا را کور نن کولی چې پلار ته کوم نسیت کو چې هغه مونږ نه لوي هغه مونږ نه مالو نه و او سب سوس راځي زمون پلار وی نو جامع مم بی عرص مم بی اگه عرص نو ازگاری کور که با سکول مم بی لی رو نو زمون سکول بی لی و زم پلار مم بی جامع مم را لکه ولی خود سکول مم خود داغه با بی کور که داغه با بی زمون رو نو خوشحاله منگو مم خوشحاله چیز پلار مم شتاری پلار مم نشن و جامع سوکی که و داغه سوکی که پیزار میزار و اختر پار جوری مم سوکو که خواست هستی بس
Și avans la bam de machi, ce ai el dizic, ce ai el dizic, sugrali o și min bazar foarte pe până în dechi. Un tawas rale și la rămân că zahmide, a zis zahmide au. Be a holcuie și a gări să zidere au, mărle. Zubar și răuat am la holcu tiră de au, arșa mân de oare ducanta rapta. Zucur gheu a ce răuat am și a mărle. مونږ ترنیو یې صدا ما کوي سره لا پسې دا ما کوي خپل لا کوي او هغه پسې ډېر دا کی کوي مو جاړې مو مونږ ورس هو دا کوي په کار سره دا لري خپل سکول یو خپل دکان صدا غي یا کوي هغه پسې ډېر دا کی اندو ما صلی الله محمد ولا آل محمد کما صلی الله الله لا إله إلا هو لا تأخذ سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم شهيد دي أو بيكونا لاري أو مسلماني أو مسلماني خلق مسلمان خلق وش دا شهيد دي أو بيكونا لاري أنا بره يكين جزم بلال جنت كده أو شهيد دي أو شهيد پا جنت كي الله مرضی وا چې پروی راغلی وه او دی بم ته ور دغه شو او هغې مرضی الله راکلی او الله خپل دغه منه واخیستل. چکره د مکی आवाज وارون زیناخی هغه مشوم چې خدای وکړي د خپل ورزه او په غېد ورزه چې مسلمانان یې غواړي زما دا خواهش چې زه سکول یم زه کرکټر جوړ شم دان زما خواهش دی او غټ افسر جوړ شم زه یې ټوپ ورځ سهار ټول ګاونډیان ملګري مې راغونډ شي میش له لاړ شو باغ ته او زر باغ ته میش وکړو او بیا مازیګر بیا مازیګر بیا لاړ شو بیا میش وکړو چوټی بول زه کرکټ مې ډېر خوښ دی ډېر شوق مې دی اوسه او هغه کې بیټسمین مې خوښ دی شاید افری هغه ډېر بیټسمین زره هغه پر بیټسمین جوړی کوم چیرې روان یم نو سکول خلک روان یم موږ ارمان نه شي چې موږ پلار یې زه ښه د هغه به وي ښې د سکول به روانې ویلې او موږ پلار ډېره ښه د هغه و خو چې بل څه کار ته لاړ شو کور ته لاړ شو بس هسې ناست دی بس او پلار راته یاد شي چې پلار هم نه شو نو کور هم تش تش دی چې پلار مې نو هر څه وایي خو پلار هم نه شو نو څه وکړو سهار لاړ شو ماښام کور ته لاړ شو نو دا دغه یې بس کور کې پلار نه یي